خپل پرسنالټی پالش کول د پاره د دې خبرو خیال وساته د کم خبرې د سره په دې ویډیو کې زه شریکوم د سره د ستاسو پرسنالټی د ستاسو عزت کې د ستاسو وقار کې ډیر غټ چینجز راتلی شو کچره دا خبره تا په خپل ژوندۍ کې اپناو کیږي ټونه په لخوا د دوکه باز انسان چې کم دی په غل باندې به با په دویم ځل یقین نه کې یو کس کدا سره یو ځل دوکو کې نو هغه سره دانه چې تو سره تعلق خراب کې تعلق وسره ساته خو دوباره هغه د یقین قابل نه دی دوباره په هغه باندې ډیر غټ ټراست مکوا چې یو کس تاسو سره دوکو کیږي دویم نمبر خبردار چې په چا هم خپل بې عزتي مکوا تل چې پتو لګي دا کس زما انسل کې یا د کس ګرځېدو سره د ما بې عزتي کیږي یا یو کس را لګي دستا بې عزتي کوي نو هغه محفل دغه د بې عزتۍ کول نه مخکې تپریده جی دریم خبره په ناسته باندې چې سره لاس م ملاوه یو جوزه کې ته ناسته سوګ داسې راشي نو پاسه والله ریسپیکټ والله ورکو نو ریسپیکټ چې ته ورکې طالب هم په ریټرن کې ریسپیکټ ملاویږي کمشر وی کشر وی خو په ناسته چې سره لاس م ملاوه بل خلق امپریس کول پرې دجی خلکو امپریس کول د پاره اکثر د خلک وی داسې مونږه خلک د بل کس امپریس کول د پاره بي وقفانه حرکت کو یا د خپل نه مدای سره خبر روزي چې هغه سره زمونږ چې کم سوچته هغه مخامخ کس معلوم شي چې دا سړی د کم کلی بر سړی دی نو کله هم د بل کس پر د بل کس امپریس کولو کوشش مکوجی کم شي چې تا نو وی غشته بل دا خبره په خپل ژوندۍ کې واچوي چې کم شي تا نو وی غشته نو هغه شی ته استعمالوم یو د خوراک یو شی ته په هغه باندې پیسې خپل نه دی ورکړي نو هغه نه اخر نه نوړی ته مو چټو دا نه چله اشته بل چا دی چې ځان له خوراک اشتل دی تا لاس ستو کی یا تا فورس کی تا ځان سره کینی او بسته ولا سمین خلیجی اپلیټم ولا تر صفاکی نو دا چې کم دی دا عدد بالکل د ځان نه وښکل پکار دی همیشه ځان امپروف کولو کې مصروف اوسه همیشه خپل سکلز همیشه خپل نالج همیشه خپل ستا چې کومه پرسنالټی ده د هغې په امپروف کولو کې ته ځان بیزی ساته جی بل خپل قریبی رشتو ته عزت ورکوه دستا چې څومره هم قریبی رشتې دي هغې ته عزت ورکو که دستا کم قریبی رشته دار دی که تا له عزت درکوي او که نه درکوي ته خیر دی هغوی له عزت ورکوه جي بل چانه هر قسم تپوس کولو نه مخکې لږ سوچ کوه چانه که ته په هر قسم تپوس کې یا چې سره هر قسم دستا تعلق وي خو هغې نه مخکې چې څه خبره هم کې هغه نه څه تپوس کې نو هغې نه مخکې لږ سوچ کوه اوس کرنټلي ملګرو سه ګیدرنګ وو داسې ناست نو زما سه فرینډز وو زه بهر وم هغوی ودونه چونکه مال انویټیشن ملو شو خو زه بهر وم خو بیا هم لکه د هغې د مله دا پته نه وه د چا پکې ماشوم شوی که نه لکه د چا پکې بیبي راغلی که نه نو ما سره خوا کې بل ملګری ناست وم هغې نه هغه نه پټ تپوس وکړو چې د فلانی فلانی واده شوی یا زوی شوی لورې شوی که نه چې زما دا خیال و چې مبارکي ورکړم نو ماله ووي چې نه لا نه دی شوی نو کله هم لکه د واده کړي سړي نه چې چا واده کړي هغه نه به هېڅ کله هم دا تپوس نه کوي چې زوی به دې کله کېږي مطلب سی حساب دی لکه دې سره هم مطلب انسان عزت کې لږ فرق راځي جی بل د خپل مطلب د خپل ځان خیال چې کم دی د پیسو نه زیات ساته ځان ستا پیله دی چې ته خې روغ صحت نو پیسې به الله پاک ډېرې درکړي او هغه پیسې به ستا اله په کار راځي چې ته والله په روغ صحت جی بل ورې جی چې څوک ته عزت نه کوي نو هغه سره ناسته پاسته پرېږده کم سړی چې د ستا عزت نه کوي هغه سره ګرځېدل پرېږده هغه سره نور ځان مه بې عزته کوه جی خپل ځان هر وخت صفا ساته چې هر څه وي چې هر څنګه حالات وي خپل ځان په خپل ډریسنګ باندې په خپل لوګ باندې همیشه خیال ساته ښه نایس ډریسنګ کوه بل د هر چا خبرې اوره او د هر چا خبرې چې ته اورې نو د هغه خبرو نه به تاله د هغه سړي د سوچ اندازه هم کېږي چې ته د هغه خبرې اورې تاله به خپله د هغه د سوچ اندازه کېږي چې دا کم کیټګرۍ والا سړی دی د هغه خبرو نه د انسان د خبرو نه د هغه د سوچ پته لګي جی بلکه زیات پیسې ګټل غواړې نو کاروبار شروع کا جابز مکه وجی په جاب باندې م ډیپینډ کیږي که زیات پیسې ګټل غواړې نو ضرور بزنس خپل شروع کا جی او لاست چې کوم دی همیشه د الله نه د خو امید ساته خو مطلب دا نه چې اوس لکه توی چې زبه همیشه په چا باندې بد وخت نو به دا سوچ زبه همیشه د ما باندې بد وخت نه جی وخت بدلیږي خو انسان چې کوشش وکړي جی نو همیشه د الله پاک نه د خو امید ساته او مهنت کنټینیو ساته جی په دې ویډیو کې دا اهم پوائنٹس تاسو سره مې ډیسکس کول غوښتل ډیره زیاته مننه جی ویډیو مخکې ملګري سره ضرور شریکه کړئ والسلام.